نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير صدق الله العظيم. سورة آل عمران دریم پارا 28 نمبر آیت دی. د دې آیاتونو د مخکې آیاتونو سره ربط او مناسبت دا دی چې په مخکې آیاتونو کې د کافرانو انجام او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د کافرانو دشمنی او حسد بیان شو. په دې آیاتونو کې الله پاک مؤمنان د کافرانو سره د دوستانه نام منکوي. اللہ رب العالمین فرمائی کہ تاسو مسلمانان دا کافرانو سرا دوستانا او مینہ مساتی. شان نزول دا دی آیاتنو داسے دی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ حجاج ابن عمر ابن ابی الحقیق او قیس ابن زید یہودیان پا مدینہ منورہ کی مسلمانانو دا پارا دا اسلام نا دا اڑول دا پارا منصوبت تیار اکڑا. مسلمانانو سرے ظاہراً تعلق برقرار او قائم کرو او مقصود دوی دو چې دا مسلمانان د دین اسلام او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه جدا کی. حضرت رفاعہ رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ او حضرت سعد ابن خیثمہ رضی اللہ عنہ دوی دغ انصار صحابه کرام د دې يهوديانو په منصوبه خبر کړل چې تاسو د دې يهوديانو سره تعلق ساتئ، لیکن دا ډېر مکار او د اسلام دشمن خلق دي. د دې مقصود دا دی چې تاسو د دې خپل دین نه واړئ. د انصار صحابه کرامو د دې صحابو دا خبر او نه منله چې دی به موږ څنګه د دین نه اړو. الله رب العالمین په دغه موقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د آیاتونه نازل کړل چې دی مؤمنانو ته وایا چې د کافرانو سره دوستانی او تعلقات مساته. تعلقات په څو قسم دي. یو تو ویل شي موالات. موالات د زړه مینا محبت او دوستانا دا د کافرانو سره په هیڅ صورت باندې جایز نه ده. دویم مدارات د کافرانو سره چاپلوسی او ظاهری تعلق ساتل نو دا په څو صورتونو کې جایز دي. اول صورت د کافر د ضرر نزان بچکے نو تعلق ور سره ساتي. کافر دې که تعلق ور سره نه ساتي نو نقصان راکړي. دویم کافر سره تعلق ساتي په دې نیت چې د اسلام تراشي په تور د هدایت تعلق ساتم د دې د پاره چې زمونږ د دین نه متاثر شو کلمه وي دام جایز.
او دریم کافر دی ملمه شو نو د ملمه په صورت کې د کافر سره تعلق ساتل شي ډوډۍ خوراک په کول شي او څلورم د کافر د دین نه متاثر شي او تو سره تعلق ساتي نو دا بالاجماع ناروا ده دا کافر دین هغه دین نه دی دین خو د مسلمان دین دی چې ستا دغه د دین سره مینه پیدا شو تعلق ساتل دغه ناجایز او یو صورت دا دی کله کافر سره د دنیاوی فائدې حاصلولو لپاره معاملات ساتي نو دا ټیک لکه لین دین ور سره کې اخستل خرڅول کې دکانداری مثال تانه دم سودا کې کافرم کې مسلمان د صحیح خو کدا ته پکې ضرر دی نیوي نو په داسې صورت کې د کافر سره معاملات کول ګناه ستا دین ته نقصان ده تا سره تعلق دی د پاره نه کوي چې تا نه سودا د ستا سودې خوخه داغه مقصود دار چې ستا دین کې تا کمزوري کی او داغه د دین نه چې ستا کم نفرت دی ستا د زړه نه نفرت ختم کی نو په داسې صورت کې د کافر سره عام تعلق ساتل هم دا ناجایز دی اکثر کافران کوي دا کافران د خپل دین د پاره ډېر کوشش کوي او دا غي همیشه منسوبه داوي چې ځان له ملګری ډېر او مسلمان غافل خبرم ني او د کافرانو د دین سره هغه دښمنی ختم شي د کافرانو منسوبین او یو دریم قسم تعلق هغه تویل شي مواسات غمخواری خیرخواهی دا د اهل هر کافر سره ناجایز دا چې هغه تاسو سره جنگ کوي او نور عام طور د کافرانو سره هم خیرخواهی کول شي په طور انسانیت لکه ستاسو معاشره کې کافر سي او تاوی چې راځي په دې کلی کې وځي او خیرات وکړ په کافر دې مخور دا خیر وای دا صورتونه د تعلق او یو دا یو مدارات تی او یو تقیه مدارات اظهار د دوستی او اخفاء د دشمنی ستا پزړه کې د کافر سره دشمنی را خو کار و سره تعلق ساتي کار دي دوستی دې توي مدارات وجوهات ذکر شو چې په کومه صورتونو کې جائز او یو تویل شي تقیه پزړه کې کفر او په خپل باندې ایمان دې تویل شي تقیه چې دا د شیعاګانو په دین کې بنیاد شیعاګان د ځان یو حدیث جوړ کړی وی لا دین لمن لا تقیه له د سراغ دین نشته چې باغی کې تقیه نه نو تقیه دې ته وی چې مسلمان ته وی زه مسلمان هندو ته وی چې هندو یم سیک ته وی چې سیک یم پزره کې دنه کفر دی په خپل چې څنګه سړی ملاوي دا مسله دې ستا پښان ده د شیعاګان د دین بنیاد اسلام کې د دې اس قسم جواب نشته شیعاګانو په دین کې دا بنیادی عقیده اکثر زمونږ د ملګری وسره کې یره پلانې شیو د صحابه ډېر صفات کو تاسو صفات د صحابه کو د تقیه کې تاسو رچکینی د صحابه صفات کوي او چې خپل کافرانو سره کینی نو بیا د صحابه تکفیر مستحق دا دغه تقیه ده یره پلانې چې د شیعه سره تعلق دومره خسړ اکثر زموږ د مسلمانانو هغه خسړې دي اته سره چل او دا د هغه د دین بنیاد یره پلانې چې د شیعه سره کاروبار کو ډېر نیک سړی زمونږ د عالمانو به ډېر قدر کو او زمونږ د دین او زمونږ د مدرسو زمونږ د صحابه ډېر صفات به دا دغه د دین بنیاد چې په خپل تاسو یو شان او حقیقت کې شی جدا دا د سره لوشیان دي چې د تقیه نه کی ځکه دې په دین کې بنیاد ده نو په دې آیات کې الله رب العالمین مؤمنان د کافرانو سره د دوستانی او د محبت نه منع کوي د دې آیاتونو په تفسیر کې مفسرین د کافرانو سره د دوستانی
او د مؤمن سره د دوستانی د هغې مثال بطور حدیث ذکر کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د مؤمن دوست مثال پشان عطر فروش او د کافر دوست مثال پشان د لوهار د پټې د بنې. مؤمن سره کېناستې د مثال د عطر فروش خلق لا تر ورکی پتا بم چې او ساس کې پلو کئی سمنی سمرا وقت عطر فروش سره ناستې دومره وخت خوشبوئی حاصله او د کافر مثال د بد ملګری مثال پشان د لوهار د بنې. کتا سرکار کړي زمون طرف ته لیواران شتا سیکل پایې چاله ګول چا مخ غټا وا گاډه والا پاجلا ګورې کې پړې چول ابه راکنه دلته بنې لسکار پراته کې بداسي لمبې کوي باقي د لیواران بیا اوس باندې ګرمي چړې چاکوان وغیرہ ته جوړي نو دا غینه بسري سي نو جلوار سره کېناستې د دې بنې دا بسري چرته تل نه خامخا چې بسري په تابم درشي او که بسري در نشي نو دا لږی خو خامخا درشي. نو کافر سره چې کېناستې نو که کافر ستا دین ته نقصان ونه رسي کم از کم د کافر د بد مجلس اثر خو پته وشو. الله جل شانو فرمایي چې مسلمانان د مسلمانانو سره دوستانه کوي د کافر سره به دوستانه کوي. کاغی کی د دنیا پیدا وی د مسلمان هم لیکن دوستانه د کافر سره قطعا ناجائز. د کافرانو پشان شکل و صورت جوړول د هغې پشان عادتونه کول د کافرانو پشان ویښته جوړول د کافرانو پشان جامې جوړول دا ټول حرام ناروا دي. ځکه د مسلمان د دین چې کوم عزت دی هغه د کافر په تابعدارۍ کې خرابي. مسلمان وي زما دین ما ته ګران دی د خپل دین تابع وي او کنه دی په خولې وي ما ته دین ګران دی او جامو ته چې ګورې هغه سمې نه وي خوړل څکلو ته ګورې سم ني کاروبار ته ګورې سم ني یا ویښتو ته ګورې سم ني شکل و صورت ته ګورې سم ني نو دی په خولې وي او په زړه کې مینه د کافر د طریقې سره دا ناروا دي. او الله جل شانه فرمایي که تاسو په زړه کې د کافرانو سره مینه ساتئ نو د ګورې باغې خبرې که تاسو په خولې وایي چې د کافر سره مې دشمني ده او په زړه کې دشمني نه الله وی ګوره زه پوهېږم دې به سره حساب کوم او کله چې د قیامت ورځ شي هر انسان ته خپل عمل حاضر که نیکي کړي هم به ته ښکاري او که بدي کړي هم به ته ښکاري او کله چې د انسان د خپل بد عمل د قیامت پر ورځ وویني دې به افسوس کوي کاش چې زه د خپل عمل نه سم ډېر لرې دا دومره بد دي. نو الله جل شانو فرمایي چې تاسو زما د عذاب نه ویریږئ او د کافرانو سره دوستانه مه کوئ. نن زموږ مسلمانان اکثر په دې فیسبوک باندې د کافرانو په طریقه روان ډېر مسلمانان داسې فیسبوک ته بناست چې کوم د علماو د بېعزتۍ څیز وي هغه شیر کوي. هلکه دا خو دنیا کې شیر کوي سبا به ته مړې او دا شعر به شروع وي حساب کتاب به ستا روان ستا عملنامه کې به لیکلي شي او یو ځای کې یو عالم پسې بېعزتي ده او تا دا شعر نو بنیاد تا کېښودو څومره زندګي چې دا شعر کېږي ستا په عملنامه کې لیکل کېږي. داسې نه دی چې نن د شعر کې خبره ختمه مسلمانانو سره بعضې ملګري چې کله فیسبوک باندې وینم یا سوشل میډیا باندې زموږ د جمع ملګري او چې کله فیسبوک کې ګوري یو ځای کې د علماو پسې خبرې به شیر کړي بل ځای کې د علماو دشمني به شیر کړي که د الله بنده علما چا سره بد نه کوي. علما خو تا ته دین ښیي علما تا ته قرآن ښیي علما تا ته پیغمبر ښیي علما تا ته آخرت ښیي نو ته د علماو دشمني شیر کړي. دا زموږ د مسلمانانو نقصان کافر چېرته خپل دین سپکاوي نه برداشت کوي او موږ مسلمانان په خپلو لاسونو باندې د خپل دین خلاف کوشش کوي. استا به یو عالم سره نه لګي او تا په فیسبوک باندې شیر کړ نو دغه عالم استا د دین عالم دی نو ټول دنیا کې استا ملګری نشته. کافران هم ستا د پوزیشن ګوري چې مسلمان د خپل دین څومره سپکاوي. نن
انو مسلمانان په دې سیس کې بالکل پلوې نقصان کې پراته یو کم ملګری په موبایل په استعمال نه پیږي ځان له عمل نامه د ګناهونو نه ډکوي بعض خلک په کې لاداسي چرته د قادیانانو شی په کې شعر کوي اته کته الله بندا خو چې کافر دی استاد موبایل دی د پاره دی چې پیسې خپل لګوا چارج خپل لګوا موبایل پیسې خپل لګوا ټیم خپل لګوا کوټ خپل لګوا او پیدل کافر تا په آخرت کې حساب کتاب پر کول غواړي موبایل خشيدي او استعمال پکار په صحیح طریقه او کنه موبایل له استعمال په غلطه طریقه کو نو د دې موبایل استعمال اول بیا حرام او ناروا دي الله جل شانه دې موږ او تاسو ته د دین او د علماء د نیکانو خلق من نصیب کی نو الله جل شانه فرمایي لا يتخذ المؤمنون الكافرين ندنسي مؤمنان کافران لرا اولیاء په دوستانه باندې من دون المؤمنین سوا د مؤمنانو المرء مع من احب نبی علیہ السلام فرمائی چې دنیا کې د چا سره مینه و قیامت کې بدی سره پاسي دغه دنیا کې د علماء سره او د نیکانو خلق سره د دیندار سره طالبانو سره تبلیغیانو سره مجاهدینو سره مینه و قیامت کې بدی سره پاسي او کنا دنیا کې د فاسقانو فاجرانو د دین دشمنانو او د دین نه د لری خلکو سره مینه و نو په قیامت کې بیا دې سره پاسي دا نبی رسول سلام فرمایي د ځان نه درشنه نه وي مسلمانان زمونږ د نبی رسول سلام په خبر ایمان او سچ نبی رسول سلام ویل دي دنیا ارسز غلط کی دي چې د نبی رسول سلام خبر نه غلط دي دنیا کې د نیکانو خلکو سره مینه پکار طالبان عالمان د دین خادمان چې څوک وي وسره مینه پکار ومن يفعل ذلك او چا چې وکړه کار یعنی د کافرانو سره دوستانه وکړه فليس من الله في شيء پس نه دي د الله پاک د طرف نه پس دین باندې کافر سره دوستانه وکړه دې د الله د ذمہ نه وو الا تتقوا منهم تقا مگر دا چې تاسو یریږي د دینا په یری دو سره کافر سره ظاهرا دوستانه ساتي ځکه چې هغه د ضرر نه ځان بچي نبی اخر ويحذركم الله نفسا او يروي تاسو الله پاک د خپل ځان وإلى الله المصير او د الله پاک طرف ته واپس دا دنیا کې ورجن دي واپس الله پاک تر حساب کتاب په ورکول غواړي قل ان تخفوا ما في صدوركم تو فرمای پیغمبر علیہ السلام کچری تاسو پټوي هغه سوچ تاسو پسینو کې دي د کافر سره دوستانه د پزړه کې پټ کړي او تبدو یا کار کوي یعلم الله الله پاک باغی باندې پیږي کته وی چې خلکو ته پته نشتا او زما د پلانې کافر سره یارانه ده نو الله پاک پیږي ويعلم ما في السماوات وما في الارض او الله پاک پیږي باغ سوچ پاسمانونو کې دي او باغ سبانه چې پس مکه کې دي والله على كل شيء قدير او الله پاک پر شي باندې قادر دی يوم تجد كل نفس يادك اورز تجد كل نفس جموم باهر يو نفس ما عملت بدلا دخل العمل من خير دنيك محضرا حاضرا سنیکی چکڑی وی داغی بدل بدیوی وما عملت من سوء او بدل داغ عمل چه دکم کڑی وی دگنا تود لو ان بینها و بینه مخدوب بگنی کاچوی پما بین دی نفس کی و بینه پما بین دی بدلی او دی بدلی کی امدم بعیدا فاصلہ او جدائی دیر لری دی بچکاتا دی خبر عمل نخو دیر جات لری ويحذركم الله نفسا او يروي الله پاک تاس تخبر ذاتنا والله رؤوف بالعباد او الله دل شانو رؤوف دیر جات مہربان دی بالعباد تخبر بندگان باندی کله چې دنیا کې انسان عمل کوي دې سوچ کې چې آخرت کې بدامات مخه ته حاضري الله جل شانه دې موږ تاسو ته عمل توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین